السلام علیکم مینوالی لرم ستاس ټوله به جوړ روغ یاست مینوالو ز او داروخان الحمدلله داروخان د سترګې اپریشن هم کړی دی سترګې هم لګولې ده ما دی زو اول ملکیار له دغه باده چیر زو بیا کمال زی لس کمال زی له دغه باده زو دغه منځکی دی دا ملکیار له دادی کارت سوله دغه سیرو ته وګورئ دومره ششته درختی دی واغه ناور ستاسو ته معلومیږي دا ته اعظم خان ناور وایي په ګرمۍ کې خلک دلې لمبیږي ډېر مشهور ناور هم دی دغه پل دا دی رالی د ملکیارو پل دی دا دی ټان مې واخیستئ دا ورته وګورئ دې سیر ته هم درختې دي هغه سیر ته هم دي ډېر زبردسته خوندور سین دی څنګه دي د ملکیار ځوانان په باره کې ته څه وایې څنګه ځوانان دي ښه ځوانان دي ما لیدلي دي ما په کوټو کې ناسته کړې ده دې خلکو دپاره چې یو سرکار یو لیول راسره یوسي چې ډېر تعلیم یافته خلک شته لاله ستا په اړه خبره کې سرکار ته څنګه سرکار خپله کچکول په لاس اخیستی دي نو کچکول چې په لاس اخیستی نو موږ هم کچکول اخیستی کلور پتیان اره پتیان بس یو خو د سرکار تمه به د تی څه نه شي وایي نو څه وکړو وروره کردار خلک یو ماښام په پینټو سره ویدی یا د لس روپۍ دپاره یم سرکار مه کوي د خدای وبیرېږي وایلو دغه دا دی د ملکیارو دوکانونه دا دی سټارټ سلو دا دی وعلیکم السلام زموږ انډیوال راورسېدی ملک صاحب جوړ په خیر په کومه لور زه په کومه لور مې بیا جگدیله ملګرو دغه لار سیده دا سیده کللې ده جگدیل هلته د ملک مجیب انډیوال ملک عارف ډوډۍ را لکړې ده نو روان یو د جگدی په لور دغه د ملکیار کم سکول دی دا کم سکول دی ملک صاحب کلا خوشدل خان سکول دی دغه بنیادی صحت مرکز دی لیوی ستانه ایم دلی دی دغه ایریا ټوله سرکاري ایریا ده حجی دور دی راوست گاڑی چی کچا ڈرائیور دے بس خراب ہے نا کہ سیدھی دادا توری شاہ ماند دے اور سیدھی دانگور باہو ندی دے سیٹ ہم دانگور باہو ندی ایریا سیده و دیته کلی کمالزی وای زما یو انډیوال و میدا ټیم ډیر د زړه د سوی په زړه به ور لګیږي دا ویډیو به ګوري دا داغه کور دی ملک فرمان نیمیږي دا نوې کلا ده وس کار کی چالو دی چې جوړې کی نو بیا ان شاء الله دی و مشته دا و تیم را کی ول رازوب ده دا کور ویډیو به جوړو دا داغه کور دی کار کی چالو دی دنه نه شاخه دا درختی د چیش دی ملک صاحب قدرتی دی ښه هغه سندتی نسته کې قدرتی دی غزدی سندتی په خو هغه سندتی نسته نیمه دوکا ولاړی هغه غلجی سفر څنګه هغه کې دی ازما یو انډیوال خاله کې پښلا خوش کله هغه به مزه ویډیو ګوره خو ډیر ذلیل چا کړی دی ذلیل چا وټه په شو کړی ولې چې پرتره پښه دغه پرپر شبه نه پښه برابر سول چې وټه یو غور دل پښه برابر وو بعد وای ما دا په 300 په 4000 په می اخیسی دي 4000 ولا چوټي داري کې سم 4000 چوټ شي هغه زړه درای لکه سپینګلې سپینګلې اول سي دادی راورې سدلو دادا ملک عارف خور دی دا دادا ملک عارف دا کوټه ده ماشاءالله شاخوا په چمنی باندې دا دي درختی را ګرځولې دي ما وینس کې دا دي چمنی دي اوس خو نو یخ دي سره وچ سوې دي دا دې سنیته ډوډۍ راښواز پله په دا پروګرام کې سي ملک فرمان را سره وای نو ډیر فن به کړو د خارکې په وځ دا ټیم ویډیو ګوري او فزړه به ورو نیم لګیږي داګه سلاد سره ورځ دي دا سالند دي داګه شلمبی دي شلمبی سي ارزګي بس ما ډیر شخوند ګس هغه ډوډۍ په درنای په شلمبو باندې ډوډۍ یو خړل سوله ملک سامان ټولې بابا یې هغه پر منځه ودرې دی فضل منزل عبدس لکللی دی داروخان وای وای دلې یو ډېری فارم دی کچې چش فارم ډېری او تیس وړلې سیدر ته وای هغه جی
اگه مجلس نیکی وای از این چیز ملکاری پرشی که وای دا کسی دی دا کسی دی دا کسی دی دا ملکاری دا کازوی دی ملکی مل ترین ملکی مل اخپل تاری پر شوا که چنگ ہے بس خواهی تا وکی ملګرو ډوډۍ مې خوړه لښنی چې مې وکړې د ملک عارف سره ډیر ښه خوندې مو کوي وس دې چکر راکې را خپل علاقې د سیمې چکر راکې دا کمزګې دي دا نیو ملکار دی کمال زته نږدې دی ځکه مشکوک قبل مې راځي چې دی د کښتانو سکول دی هغه مخامخ زمر سکول خو مم دی سوې دی نو دا زمر د انګور باغونه دی هغه د سیب باغونه دی دا هغه سیدی د نعمت پښتون وتاک دی د لې د ټایلو ناوروم جوړ کړی دی هغه به متاسه د شکارا کو ډیر ششته او د شوک نه ډکس گئی دی وای سای چیشکه وای سپس دا لګیم دا واشه مشه کوم سپایې شه دا چیشکه دی دا بس دا غین زر او شان سپا کوم نو شه او وای دا کی چې ناور به د شکارا کو دا ګورې چې پر مو وبد دا غزګل راځي د لیست ټوټ کیږي بیا دا باغو ته سپتای کیږي دا ایریا کې زما په خیال چې فارم لګی دا پیپونو دا شان سره جمع کړی دي فارم دلې جوړی دا چمونې دي دا یو وس وته ته کی زیدادای کړه سپي ها ملکه دا سپي مې وته ته کی زیدادای ک ایسه کې مو ماته ګوري لار سلاله مش د ځانه بیزارې دا د برمی کوټه ده راس ودرې اے داروخانه دا داروخان مشترا شوې سراس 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 دا ملګرو تر و شو دا چیش بور دی ګل ډراما ور و شو چیش دی دا وس تا چې دی دا کټاو کاندې لاس موړ بمبو بده کې ها لاس موړ بجلی کې راغلی دا شګې ور انټي انټي موړ دا په دې د بجلی راغلی دا کټاوټ دی ها دا سٹارټر دی شا ایل جی سٹارټر و دا د غلی ستنی دی صحیح ساګه بیا کوم دند هغه ما هغه کې سره شګر دی دا ګشان دی بیا هغه د دې نور تعارف تور ته وخت دی واسطه خو د دې سره ته شل لري د دې واسطه ډیره سخت ده الله خو که زما دا ته شراکه وای خدای برما وای ای دیم له درځیک شه ګورو دغه د دې ابجوشي جوړی شي وديت شپږ کیلو کاشتک کلویږي ټیکس بیا ماج دا ورته لګو په دغه باندې پټیرو باندې په ځاله ټیرو باندې دا ور چونګو لگاوي بیا موږ دا جالي کپسان جوړ کړی دی دا 2 کیلو کډر انګور وچو ها صحیح دا بیا هغه کارګر په دا ډرن کې 2 چکر وی بیا چې وای چې وایسته ابل جنونه شي هغه په ډرن کې وی ابل په ابل ډرن کې پسوي بیا او پیټی ته واچو بیا د لاس په ډېری کې اوس پر ډاګ باندې ګورو انګور خو دی په دا ټریکټر کې راوړي داګه باندې په دا چبیانی کې سره چی دا چبوی سره کې په داګه دا ټپ کې اچي د دې سره د دا ټپ سره د دې انګور راوځي په داګه شي کې اچي کپسان کې اچي د کپس سره بعد دې باندې دا دې قدرت یو راچی دا ټوګور دا بس دې په دې کې وای د دې کورې بعد دا راځي واره په داګه داګه کې اچي داګه کې واره کې داګه باندې بیا په دې کې اچي ها واده واده دا دې داګه باندې بس په دې کې اچي دې باندې بیا په لاس ګاډي کې وړي په میدان باندې واره یې هغه داګه باندې آی څنګه تاو میډیا سره یو ځای سی سره مسې څنګه یې مې یو په سات راوونه کې ورور مشو ساده خلګ چې ودې ته پام نکې چې دا خرسيږي ټکس پروانه سو دا غال دی وز مړه غال دی رو دا کاشتک خراب دا تر کې دا لا سم دی دا کاشتک ټکس را لوي خراب کړي د سکلې شی د سکلې مړه وې سې دا کیمیکل دی دا
خواری ته ته به جوړه دغه راسه د سکلی سره ما سره چټ کړشته کولای نه خواری ستې شیاس وای شکر دې چی پرتی دی په لکه لا چی و شکر را کوله یارا نه دی یارا یارا نه دا یار دا دی لګیا دی ډیر ستړی دی خارک کی دا موږ داتر د اخري دي دا فسار وخت موږ ودی ته پر دې برکښنو و مثال دوه سپنځه ډیر څه سره تکښنو سېس دا بیا یو یو دا نه دی راکاج بیا دا یو کیس موږ زې ورته جوړ کړی دی په دې کې اچو بیا د ماپښنه بعد بیا موږ راکاج بیا موږ ودی ته جوش ورکو و مثال ته ورته نو ورته دا داتر په میدان باندې اواری دی بیا د غباده تیاریش دا وچ څه ولدا ته دی نور بسیت نست از دا سر د ستاتر سپیرا کولیجه بس دا پیشرا ټوله وسه دا وسه خوراک سولې بس دا پیکیج د دې ته صفای نه دور کول څه بي شه وو دې ته بیا موږ دا دې ته موږ باید ورکو دا تر باید چې دې ته موږ ورکې بیا دا غبات دا موږ پیکو بس دا بیا څه چم بکی بعد خو نو بیا دا ډوره جون خورځي نور کې راته ام ګور څه خلاص و وو دا ګور څه خلاص ګور زه نه وکړه الله يم بس ولاد ورور بس الله يم بس دا ملګرو د تیمرک ډیم لر اورسیدو دا چر ملګرو دا غا تیمرک ډیم دی دا ستاسو ورته ګوري نو غټه پټلی ورته جوړه کړې دا ورار ته مخ مخ بند خوش دل خان و ماته معلومیش په کیمرې کې په سم نه معلومیش دا دلمر لاندې دا دا غا دا ګوره دا خاص بند خوش دل خان دا سیدی سن سټ ویم تاسو ته معلومی جوړته ګوري دلمر دی دلمر لاندې خاص بند خوش دل خان معلومیش هغه دی دارخان سیدی دادی ولار دی دارخان ته سویل غواړي دا خونو د کمازی ډی ایم دی ها دا برمو ته फायदा ورسې ش او ټیکس ټیکس بل نه وکړه دنی ته داس ملک ملک صاحب سیدی نه جناستی ته وښنه معلومی جوړ درې یار ماشاءالله الله و پښتنو ته ډیر ششته سیمور کړی د ډیر ششته وطن اور کړی دی تاسو ته غواړی خو مجه قدر نه کوو مجم قدر نه کوو خلک سوچم نه کیولې دا علاقہ دی آباد سی دا علاقہ دی خلک وزټ وکي خیر الله را سره دی نو وسه د 10 رخصت خو ډیر شخوند دی وکي ډیر ششته ششته ځګند په موج باندې ویلدلو د ملک عارف موږ ډیر شکر گزار ان شاء الله بیا په یخ کې د لرازو په واوري کې ودل رازو دا ټول د خو سیمپل ویلاګول بیا په پروفیشنل ویلاګ جوړو ان شاء الله ډیر زبردست ویلاګ نو وس راکې ومشت اجازه د حافظ بابا یاګه پرتاس کا سلامونه پرتا خدای حافظ خدای حافظ.